دا لیک ویډیو را سره لګو وګورې نو بیا یو څو خبرې کومه. چاړې خبرې کا هغه میړه دی ویلې چې خبرې کا ځان چاړې ما جوړوا وای آخر سړی خپه شي. قدرمندو دا ویډیو تاسو وکتله، دا د مسافر د ښځې چې کوم دی نو دا ویډیو لیک شوې ده. په څه وجه باندې لیک شوې ده ټول حقیقت د شریک کومه. تاسو هم چې کوم دی نو بیا خیال ساتئ د دغه کارونو. قدرمندو دا ویډیو په دې وجه باندې لیک شوې ده، تاسو ته پته شته چې زموږ مسافر رونه چې کوم دی سعودي ته لاړ شي، دوبۍ ته لاړ شي، قطر عمان ته لاړ شي، هغه چې کوم دی بیا کور ته چې کله رینګ کوي نو اکثر په ټچ موبایلو باندې رینګ کوي، واټساپ باندې رینګ کوي، په ویډیو کال کوي. قدرمندو بیا یې چېرته ښځې ته ویلي د دې د ښځې سره چې کوم دی نو غټ موبایل دی، مطلب ټچ موبایل دی. بیا ورته چېرته ویلي دي چې ما ته ویډیو سازه کا. تاسو ته پته شته چې مسافر دي، د خپلو زنانو سره کړېږي، خواهشونه لري. دغه مسافر چې کوم دی نو خپلې ښځې ته چې کله ویلي دي دغه ښځې ویډیو سازه کړې ده، یعنی بل زنانه ته دغه ویډیو کوي. تاسو وکتل چې الفاظونه هم پکې استعمالوي او خنداګانې او خیسې پکې کوي. بیا دغه ویډیو چې کوم دی نو په مسنجر یې ورلېږلې ده. بیا چې کوم دی نو دغه آی ډي چې کوم دی نو چا هیک کړې ده. نو دغه ویډیو چې کوم دی نو په دغه طریقې سره چې کوم دی نو بیا لیک شوې ده، خوره شوې ده نورو ته، کسانو ته چې کوم دی نو ورسېدلې تې ده. نو تاسو هم چې کوم دی نو زه ته یو ریکویسټ کوم چې خپل خیال ساتئ، ځکه چې موبایل دی زنانه پرې اکثر نه پوهېږي، ذهن یې کار نه کوي. تاسو ته پته شته چې دا انګریز را ایستلی دی د دغه کارون دپاره. خو بیا هم چې کوم دی نو د خپل ځان خیال ساتئ، خاص کر دا پیغام چې کوم دی نو د سعودي عرب د دوبۍ مسافرو ته دی چې دغه مسافر خواهشات لري د خپلو ښځو سره چې کوم دی نو کړېږي په ویډیو کال باندې. غټ موبایل هغې د دې دپاره هم استعمالوي چې مطلب دا عام پیکوجونه ډېر ګران دي، خامخا به چې کوم دی نو ته په نیټ باندې آنلاین کړېږي. خو بیا هم چې کوم دی دغه خبرو کولو خیال ساتل پکار دي چې نن دغه پیغله تاسو وینئ د دغه ویډیو چې کوم دی لیک شوې دا د دغه په زړه باندې بس تیریږي، خاوند دغه پلار مور نه تاسو زی په خپله سوچ کولی شئ. قدرمندو دا ویډیو پیغام چې کوم دی مخکې ډېر شیر کوي او کمران چارو له تاسو اجازه ترکوي. د لوی الله په